السلام علیکم سلام نو بعد په زده وی ما چې مونږه د ټول سلوور مرګري د سوات نه د کوستان په سیټ باندې راځو نو لوور کوستان اپر کوستان دسو او داسې بیا مونږ په بره باندې راځو نو د ګلګیت روډ نه مونږه استور ته جدا شو نو استور بازار نه بیا راما لیک چې دی نه دې ته له پاسه یو ښه په د غرونو په چای باندې د پاسه یو غټ ځنګل دی هغه ځنګل کې ښه هوارې دښتې دي او دلته رسته اوسې دي مطلب ډېر اوټلي دي هر قسمه سهولتونه دلته موجود دي او دا خلک چې دی نو د دې ځای خلک ډېر زیات په اخلاق او په مهمان نواز خلک دی په قطرې کې سره د خلکو سره ډیلنګ کوي او اجیل چې دی نو دلته هغه د دې خپل لوکل دکان چلیږي چې دې بیا یو تیس منټ پیدل لاړ ده او اجیل واقعي دي وایي چې یاره دلته څوک قابل دی او دلته راغلي وو زمونږ د یوې هفتې تقریباً ټو ورته زمونږ د راما دیزې ته هم راما د راما چې اوس زموږ شپه ده او لایک چې کوم دی نو هغې ته به مونږ انشاءالله تعالی سهار په رڼا کې او دې ځای نه په واپسې باندې به مونږ د وسایي ټاپ ته ځو نن مونږ ته هم انفارمیشن میلاو شو چې هلته کې واوره ورېږي او ډېرې خنې زاري دي نو انشاءالله تعالی چې په شرط یې چې ژوند وو سهار به مونږ د وسایي ټاپ ته ځو او د وسایي ټاپ نه به بیا مونږ سکردو ته ځو او د سکردو نه بعد به بیا مونږ واپس ته ګلګیت مونږ وغیره سره په سپینې علاقې ته وګورو او مونږ سره اوسو
Gracias.